السلام علیکم ملګرو یو ځل بیا خپل پیج آئی ڈی زما کلے کوٹلی کلان یوٹیوب چینل کے لائیو روم قدیم کا مجھے اس روغ لگا قدیم کا شکم دینا مجھے روڈ اس بل دریم کا پر تھا روغ لگا رو ملکا مجھے ولی زوجا صاحب خورشید اقبال محلہ ٹٹر خیل کوٹلی کلان یہ غی کا پر زیت رولو دلتن دفن سلسلہ شروع دو در علیہ خور توس پرل شوا اللہ دیو بش بس نن پکڑی کدی کی چکن دینو درے جنازے بھی بدری جنازی بھی ہو بدری والا جنازی ہو شو اس دغه دفن سلسلہ شاکوٹ مقبرے لگیا دا تو یہ اس موجودہ رول کرا کما تے وقت میں کیوں یہ ریکارڈنگ السلام علیکم وعلیکم السلام سکے جوڑے خیر اللہ دی جوڑ او بس امین دو ترک زوجا صاحب بس بس دل ما دل خورشید اقبال محلہ ٹٹر خیل کو دیگر ہے یہ کام ہو رہا ہے خور دو اس پر دل پر شاشہ لگی جنش دو ہے لگیا اس ازا من دنیا دی کلی مقبرہ کنی دی تشاکوٹ کی دا بیزی دا دری مرو در تراشا کنی کی جنازہ ہوش پا من دنیا شوریس نومبر دو ازار سکارا جونیریز دا دری بجی دی دری و رجی جنازہ ہوش پا دری بجی دو گلتا دو اشی دفن سلسلہ شروع ہے اور ڈیر زیاد تعداد سرا کدی خلق راغلی دی ویلے چې هلته کې دوه قبره نور هم لګیا دي مخامخ ځای کې هلته نو اوس مونږ رولو هغې کې مونږ ریکارډنګ وکړو اوس دلته کې رولو بس تاسو ټولو ملګرو ته چې کوم یو خاص دی چې ټولو ته دې مخکره کړو ټولو بشکي والا دې مونږ د ځوانانو ته د کدی خلکو ته دغسې توفیق او اعماد ویرکي چې د کدی ایشی بعدو خبرو کی عرض ہے کہ حاضر بھی امین سن رہا ہوں بس دیکھیے
I'm going to go to the hospital.